سعد بن معاذ رضي الله عنه دا يدير جليل القدر صحابي دي او د فضیلت اندازه د دې حدیث سکیر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د د وفات بعد دا فرمای چې اهتز عرش الرحمن لموت سعد بن معاذ چې د د په وفات باندې د الله رب العالمین عرش هغه وشوره دی اوس کوم وګورو د الله رب العالمین عرش هغه په دې کائنات کې د ټولو عظیم ترین مخلوق دی او اوس که په کار دا ده چې موږ د ده ژوند مختصره جایزه واخلو چې دې سړي کې کم کمالات وه چې دې دې درجې ته ورسوي دې چې کوم وخت اسلام راوړي د هغه سبب هغه دا و چې مصعب بن عمیر رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې ته واستوي د دعوت لپاره هلته د ده پر لاس باندې ډېرو خلکو اسلام راوړي په دې خلکو کې یو سعد بن معاذ رضی الله عنه خو کوم وخت چې د اسلام راوړي د په اسلام راوړلو سره د د ټوله قبیله هغه اسلام راوړي نو دی ډیر مبارک انسان او ځینې خلک الله رب العالمین ډیر برکت والا انسانان جوړ کړي دي چې د دې خیر او د دې نفع هغه هر چا ته رسیږي بیا دغه سي دوه مواقع کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په غزوه بدر کې د مدینې سره وځي د قریشو د قافلې په تعقب کې او بیا د بدر پر میدان باندې د هغو سره مواجهه راځي او مخامخ کیږي او هغه قتال حاصلیږي د دې څه مخکې یو د ده یو ډېر شایسته موقف دی هغه څنګه نبی علیه السلام خو د ده سره ډېر کم صحابه کرام تللي وه تقریبا 310 صحابه کرام هلته چې دی ورسېدل دې نتیجې ته ورسېدل چې اوس به مواجهه او قتال کیږي نو د صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین د دې سره مشاورت وکړي چې څه کول پکار دي ابو بکر صدیق رضی الله عنه هغه ولاړ شو او دا خبره وکړه چې اې د الله رسوله کچیر د دې کفارو سره د جهاد ضرورت پیش رالی نو موږ دې ته تیار یو چې موږ قرباني ورکو داغه بعد عمر فاروق رضی الله عنه هغه خبره کی داغه بعد مقداد ابن عمر رضی الله عنه خبره کی خود دې با وجود رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې اشیروا علی ما ته مشوره راکی نو دلته سعد ابن معاذ رضی الله عنه دا وفهم ولا چې نبی علیه السلام دا غواړي چې د انصاریانو سه یو صحابي هغه نبی علیه السلام ته مشوره ورکی ځکه په د کم د اسلامي لشکر اکثره تعداد شو دا انصاريان نو او د دې سردار او مشر هغه سعد بن معاذ رضی الله عنه نو دی ولاړ سو او وی فرمایله چې اې د الله رسوله دا معلومیږي کله ته چې دا غواړي چې زموږ موقف او زموږ رایه هغه معلومه کی نو یو ډیر جرأت مندانه موقف ده پیش کړی دی چې اې د الله رسوله موږ پر تا باندې ایمان راوړی دی او موږ ساسره د عهد کړی دي موږ ساسره دا وعده کړی دي چې موږ ساسره دریږو موږ به د دې دین حفاظت کو د دې د دین د حفاظت لپاره به خپل مال خپل جان خپل وینه هغه د دې لپاره هر وخت حاضرې نو اې د الله رسول چې کوم فیصله ته کوي موږ هغه ته تیارې نو د دې د جرأت مندانه موقف چې رسول الله صلی الله علیه وسلم واوردی نو یې فرمایله چې ابشروا اے صحابه کرامو خوشاله سي الله رب العالمین ما ته دا زما د نصرت ما ته وعده راکړی دی چې ان شاء الله موږ به کامیابه کیږو او داسې معلومیږي کوم کفار چې زموږ مقابله کوي زه د هغو مرګونه هغه زه وینم نو دلته هم د ده یو ډېر جرأتمندانه موقف هغه مخته راغلی دی.